خیبر ټیم دا زما سیکنډ وزټ دی جی پی ایس شیخمال خیل سکول ته. دلته کې فیرو سیمنټینګ ریټروفټینګ اکټیویټي ان پروګرس ته د فرنٹ ایگزیسټنګ کلاس روم 1 فرنٹ گیټ سیمنټ وشو پلستر وشو. سبا د لپاره سیکنډ پروګرس چې کوم دی دا ایگزیسټنګ سیکنډ ورنډا ده دا به سبا کمپلیټ شي. ایگزیسټنګ کلاس روم نمبر 3 د هغې ورنډا آوټر وال پلاستر شوی دی 25 انچز 25 فیټ دی. دلته پلاستر تکنس چې کوم دی مونږ الاین ساتلی دی چوکاټ سره. چوکاټونه چې کوم دي ټاپ لیول الاین دي. او سره ایگزیسټنګ کلاس روم نمبر 3 ورنډا سلیب ووډن فارم ورک ان پروګرس دی ټو ایکسپیډایټ د پروګرس. دی خوا ایگزیسټنګ کلاس روم نمبر 3 کې فرست کوټ چې کوم د ریټروفټینګ پلاستر دی فیرو سیمنټینګ هغه کمپلیټ شوی دی اکراس آل 25 فیټ 2 والز and 16 feet 2 walls. ووډن فارم ورک چې کوم دی هغه ان پروګرس دی. موږ سره د ایگزیسټنګ کلاس روم نمبر 3 سلیب دپاره ان ریهیبلیټیشن ورکس. د دې سیکنډ کوټ به موږ چې کله سلیب کاست کو او شټرینګ کولاو کو نو بیا به سیکنډ کوټ کو. سیکنډ کوټ په موږ د چې کوم زموږ سلیب کاست شي د هغې سره چې کوم د سلیب خپل پلاستر دی نو هغه موږ ری الاین راولو د سیکنډ کوټ د ریټروفټینګ یا فیرو سیمنټینګ سره. دلته کې فرست کوټ الریډي شوی دی چې سوتر پلاستر تکنس دی او سیکنډ کوټ په 4 سوتریا او موږ سره بیا د سلیب سره ایکولی دا موږ سره کمپلیټ کیږي and retrofitting and rehabilitation works. Thank you. Assalamu alaikum.